وروسته له هغه چې د برېټانوي هوایي ځانګړو ځواکونو په تړاو یو راپور خپور شو چې پکې د یادو ځواکونو جنګي جنایتونه په ډاګه شوي وو، د بخښنې نړیوال سازمان یاد راپور ته غبرګون ښودلی او د دغو تورونو د څېړنو غوښتنه یې کړې چې په خبره یې سرغړوونکو سره حساب وشي. د بخښنې نړیوال سازمان افغانستان کې د ماموریت پر مهال د برېټانیا ځانګړو ځواکونو خلاف د لګول شویو تورونو په اړه کارنده او رڼې څېړنې غواړي چې قربانیانو سره عدالت او سرغړوونکو سره حساب وشي. د بخښنې نړیوال سازمان دا د برېټانیا مسؤلیت ګڼله چې د خپلو ځواکونو په تړاو پلټنه وکړي. بریتانیا مکلفه ده چې سملاسي د دوی پر ځانګړو ځواکونو د جنگي جنایتونو د لګیدلو تورونو په اړه څېړنه پیل کړي او هر بریتانوي وګړی چې فردي جرمي مسولیت ورګرځي باید بریتانیا کې د عدالت میز ته کېنول شي. د بخښنې نړیوال سازمان ویلي که بریتانیا د خپلو ځواکونو د سرغړونو لیواله نه وي نو د جنگي جنایتونو نړیواله محکمه دې دا کار ترسره کړي. که بریتانیا د خپل پوز خلاف د قاضیو پرانستلو ته لیواله نه وي، هغه څه چې عراق کې د خپل ځواکونو لخوا ترسره شوي جنګي جنایتونو په اړه په بې شرمۍ سره وښودل، د جنګي جنایتونو نړیواله محکمه باید دا کار وکړي. افغانستان له 2003 میلادي کال راهیسې د جنایتونو نړیوالې محکمې غړیتوب لري. بریتانیا په 2003 کال کې د روم اساسنامه تصویب کړې چې له مخې یې د جنایتونو نړیواله محکمه کولی شي په دواړو هیوادونو کې د جنایتونو پلټنې وکړي. اوس به ولیدل شي چې بریتانیا کې د جنایتونو نړیواله محکمه په دې تړاو پلټنې پیلوي او کنه.